Assalamu alaikum students. Umeed the ټول بخیر. Chapter number first, Introduction to Biology. Lecture number 13, Levels of Biological Organizations. د سٹارټ کولو نه مخکې زه تاسو ته یو مثال درکوم چې تاسو په دې ټاپک باندې پوره پیښ شئ. Levels of Biological Organization مطلب دا دی چې یو Biological Organization وی یو living organism ته، یو ژوندي سیس ته. نو وایي چې یو ژوندي سیس څنګه جوړ شوی دی. څنګه چې تاسو وینئ چې یو کور جوړیږي نو اول به یو خښته را یوځای کیږي، بیا به یې یو دیوال جوړیږي، بیا به کمرې جوړیږي، بیا به کور کمپلیټ کیږي. نو دغه حساب یو لیوینګ ارګانیزم، یو ژوندي سیز هم همدغه حساب جوړ شوی دی. که زه تاسو ته مثال درکړم چې څنګه یو خښته را یوځای کیږي، یو دیوال جوړي، بیا یو دیوالونه را یوځای کیږي، کمره جوړي، کمرې را یوځای کیږي، کور جوړي، بیا کورونه را یوځای کیږي، یو کلی جوړي، بیا چې ډیر کلی او ډیر آبادی را یوځای شي، یو ښار جوړي، سیټي جوړي، بیا چې ډیر سیټي را یوځای شي، یو پروینس، یو صوبه جوړي، او چې ډیرې صوبې را یوځای شي نو بیا یو کنټري جوړي، ملک جوړي، او چې ډیر ملکونه را یوځای شي بیا تی یو دنیا جوړیږي. نو دغه حساب د ټولو نه چې کوم بیسیک سیز وي د هغې نه به سټارټ والی تر لاسته پورې دې کې چې څونه لیولز راځي او څونه سیزونه راځي نو دې ته وایي لیولز آف بایولوژیکل ارګنایزیشن. اوکې، لکه څنګه چې دې ټاپک کې به موږ وایو چې اول ایټمز دی، د ټولو نه وړه ذره، هغه را یوځای کیږي، بیا څه جوړیږي؟ مالیکیولز جوړیږي، بیا ډیر مالیکیولز را یوځای کیږي، ارګانیلز جوړیږي، بیا ډیر ارګانیلز را یوځای کیږي، سیلز جوړیږي، او بیا ډیر سیلز را یوځای کیږي، ټیشوز جوړیږي، او بیا ډیر ټیشو را یوځای کیږي او یو ارګن جوړیږي، او بیا ډیر ارګن را یوځای کیږي، یو ارګن سیستمز جوړیږي، او بیا ډیر ارګن سیستمز را یوځای کیږي او یو ارګانیزم، یو پورا ژوندي سیس چې دی هغه جوړیږي. د دې ټاپک مطلب دا دی چې یو ارګانیزم څنګه جوړ شوی دی، د بیسیک د بنیاد نه موږ هغه وپیژنو. اوکې، سو لیټس سٹارټ. د دې millions of organisms are present on the earth. دلته څه وایي چې millions of organisms، millions وایي په لکونو، organism ژوندي سیزونه are present on the earth موجود دي په ځمکه باندې. they are different from each other، دا د یو بل نه بدل دي، and range from the simplest organism، او د ټولو نه simplest ساده چې مطلب ډیر زیات کمپلیکس نه وي، د یو سیل نه جوړ وي، هغه څه دي؟ بکټیریا ده. د هغې نه واخلې تر دا ډیر کمپلیکس پورې، لکه موږ انسانان شو، زموږ کې څومره ډیر زیات سیلز دي، په کروڑونو اربونو سیلز دي په انسان کې. to the most complex one، کمپلیکس ون چې ډیر زیات پیچیده وي، ډیر زیات سیلز دي پکې. human beings، انسان یادوي. the bodies of all living things، دا بدن د څه؟ د ټول living things، د ژوندي سیزونو are made up of، جوړ دي different parts organize، مختلف پارټس، مختلف حصې را یوځای شوي دي in a certain manner، په یو خاص طریقه that support life function، چې هغه سپورټ کوي، هیلپ ورکوي، مدد کوي په څه کې؟ لایف فنکشن کې. د زموږ لایف فنکشن څه دی؟ موږ چې څنګه ګرځو، خبرې کوو، دا ټول لایف فنکشن دي. نو دا ټول ارګن را یوځای شوي دي، ټول پارټس، ټول حصې را یوځای شوي دي، او په یو ځای باندې دی چې څونه ضرورت دی د بدن، څونه کارونه دي، هغه په یو ځای سره کوي. یو پارټس، یو حصه یو کار وکړي نو بل پارټس بل یا بله حصه هغه بل کار وکړي. ارګنایزیشن انکلوډز، په دې ارګنایزیشن کې، ارګنایزیشن وایي یو تنظیم ته، څنګه چې په تنظیم کې مختلف کسان وي، څوک سیکرټري وي، څوک ناظم وي، او مختلف کار کوي، څه کوي؟ تنظیم چلی. نو څه وایي؟ this organization in، دا څه یادوي؟ ژوندي سیز یادوي. انکلوډز په دې کې ایټمز دي. تاسو وینئ مطلب د ټولو نه سټارټ اخیستې شوي د څه نه دی؟ د ایټمز نه، بیا را یوځای کیږي ډیر ایټمز، مالیکیولز جوړوي، بیا ارګانیل، سیلز، ټیشو، ارګن سیستم او ارګانیزم. اوس په یو موږ هغه تفصیل سره وایو. اوکې، لیول نمبر 1، سب اټامیک پارټیکلز اینڈ ایټم. ایټمز تاسو پیژنئ، دا ایټمز شو، دا دې کې نیوکلیس دی، دلته پروټان وي او نیوټران وي په نیوکلیس کې، او غیر چاپیره دلته الکترون تاویږي. دا ایټمز دی.
نو دا اټم شو، او چې کوم دا الکترون شو، پروټون او نیوټرون، دې ته وایي سب اټامیک پارټیکلز. اوکې، you know that living and non-living ژوندي سوي، تاسو ته پته ده چې ژوندي څیزونه and non-living matter او چې کوم ژوندي نه دي، صحیح ده، is composed of simple units چې هغه جوړ دي د څه نه، د یو سمپل یو ورکوټي یونټ نه called atoms، هغې ته atoms وایي. هر یو څیز د څه نه جوړ دی؟ د atoms نه جوړ دی. اوکې، each atom is further composed of subatomic particles او هر یو atom بیا نور دننه په سب اټامیک پارټیکلز باندې مشتمل دی. لکه تاسو ته ما وویل چې دې ځای کې څه دي؟ پروټون او نیوټرون، او دې ځای کې الکترون ګیر چاپېره څه کېږي؟ تاویږي په شیل کې. نو دا سب اټامیک پارټیکلز دي. کم کم؟ الکترون، پروټون او نیوټرون، دا سب اټامیک پارټیکلز دي. Each atom is further composed of subatomic particles, electrons, protons and neutrons. Okay. The bodies of organisms are made up of 16 kinds of element. The living organism چې کوم دي موږ یو animals، څونه چې ژوندي څیزونه دي، د دې باډي جوړه ده د 16 kind 16 قسمه elements نه. اوکې، these elements are called bio elements او دې ته څه وایي؟ bio elements ورته وایي. بایو ایلیمنټس ورته ځکه وایي چې نور خو عام ایلیمنټس دي، څنګه چې په پیریاډک ټیبل کې نور ایلیمنټس دي، کیمستري کې به تاسو ویلي عام ایلیمنټ دي دا، خو چې کوم دا لیوینګ ارګانیزم دی، ژوندي څیزونه چې دي، هغه جوړ دي د 16 کایند اف ایلیمنټس نه. 16 قسمه چې کوم ایلیمنټس دي د هغې نه جوړ دي. نو دې د وجې دې ته څه وایي؟ بایو ایلیمنټس وایي. آوټ اف دیز بایو ایلیمنټس، اوس درته وایي چې کوم دا بایو ایلیمنټس دي دا دوی بیا ډیوایډ کړي دي. څه بایو ایلیمنټس داسې دي چې هغه ډېر زیات کنټریبیوشن کوي او څه دي هغه لږ کنټریبیوشن کوي. اوکې، only 6 oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, calcium and phosphorus make 99% of the protoplasm. تاسو ته ما دینه مخکې ویلو چې پروټوپلازم څه ته وایي. اوکې، سو اگین دا سیل دی. اوکې، دا نیوکلیس دی. دې ځای کې چې کوم فلویډ پروت وي، واټري لایک سبسټانس، هغې ته سایټوپلازم وایي. په دې نیوکلیس کې دننه چې کوم فلویډ پروت وي هغې ته وایي نیوکلیوپلازم. او چې دا دواړه را یو ځای کې، مطلب دې ته او دې دواړو ته، نو دې دواړو ته وایي پروټوپلازم. اوکې، نو دا ټول مطلب دا چې ټول سیل چې دی دا جوړ د څه نه دی؟ د 99% د دې 6 ایلیمنټس نه جوړ دی، اکسیجن، کاربن، هایدروجن، نایټروجن، کیلشیم اینډ فاسفورس نه. او چې کوم 1% دی نو دا ادر 10 یې دلته درکړي دا د دې نه جوړ دی. اوکې، potassium, sulfur, chlorine, sodium, magnesium, iron, copper, manganese, zinc and iodine collectively make 1% of the protoplasm. Okay, دلته تاسو ته دی ډایګرام کې درکړم، د دې کې تاسو لیدئ شئ. بیا فردر دی تاسو ته درکړي چې اکسیجن چې دی دا 65%، 65%، کاربن 18%، هایدروجن 10%، نایټروجن 3%، کیلشیم 2%، فاسفورس هم 2%، او ادرس چې دا 10 دي هغه 1%. اوکې، the most complex of all the matter are the living organisms. scientific information کې وایي چې د ټولو نه زیات چې کمپلیکس میټر دی یا کمپلیکس سیز دی هغه living organism دی، ژوندي سیز دی. however they are made up of only 16 elements او هغه بیا هم د څه نه د 16 elements 16 elements نه جوړ دی، هغې ته وایي بایو elements. out of total 123 elements 123 एलिमेंट, खुदा 118 एलिमेंट्स थी. ओके, 118 एलिमेंट्स की
سولې الیمنټس داسې دي چې د هغې نه لیوینګ ارګانیزم جوړ دی، ژوندي څیز چې دی د هغې نه جوړ دی. اوکې. Level 2 Molecules and Compounds. You know that atoms combine through bonds and form molecules and compounds. کله چې atoms را یوځای شي د bonds په ذریعه and form molecules نو څه جوړ کړي؟ molecules جوړ کړي and compounds. فرض که هایدروجن دی، بل هایدروجن سره بانډ جوړ کړی وي، را یوځای شوي یو H2 یې جوړ کړی وي. H2 څه دی؟ یو مالیکیول دی. اوکې. یا پر اگزامپل یو هایدروجن بل هایدروجن او اکسیجن سره را یوځای شوي دي، بانډ یې ورسره جوړ کړی دی، نو څه جوړ کړي دي؟ مالیکیول، واټر مالیکیولز یې جوړ کړی دی. اوکې. یا که بل اگزامپل مونږ والو، کاربن دی، اکسیجن دی او هایدروجن دی، دا را یوځای شوي دي او ګلوکوز یې جوړ کړی چې فارمولې ده C6H12O6 کمپاوند یې جوړ کړی دی. اوکې. نو په دې لیول کې وایي چې ایټمز را یوځای شوي دي د بانډز په ذریعه او هغې مالیکیولز او کمپاونډز جوړ کړي دي. اوکې. سیمیلرلی the atoms of bio element combine to form biomolecules. نو چې اوس بایو ایلیمنټس را یوځای کېږي نو به بایو مالیکیولز جوړوي. مطلب دا چې کوم دا 6 یې موږ ته راکړي دلته اکسیجن، کاربن، هایدروجن، نایتروجن، کیلشیم، فاسفورس او دې سره دا ټینې نور راکړي دي، دا چې را یوځای کېږي نو دوی به څه جوړوي؟ دوی به بایو مالیکیول جوړوي. There are two types of biomolecules. نو بیا 2 types د biomolecules دي. اوکې. The biomolecules with low molecular weight are called micromolecules. Micro اصل کې وایي small ته. نو چې micromolecule کله چې یو الیمنٹ بل الیمنٹ دا را یوځای شي نو دوی به یو مالیکیول جوړ کړي، هغه مالیکیول به څه وي؟ سمال به وي، نو هغې ته به څه وایي؟ مایکرو مالیکیول. اوکې. خو که چېرې سم ډېر الیمنټس را یوځای شي، دا تاسو وینئ دا ټول خپل منځ کې بانډ جوړ کړي، نو دا به یو لارج مالیکیول جوړ کړي، نو هغې ته به بیا څه وایي؟ میکرو مالیکیول. اوکې. واټر شو، امینو ایسډ شو، ګلوکوز شو، دا اگزامپلز دي، مثال دی، دا به تاسو یاد ساتئ. دا څه دي؟ دا مایکرو مالیکیول دي. د بایو مالیکیولز with higher molecular weight تاسو ته ما اوس اگزامپل کې درکو are called macro molecules. لکه سټارچ شو، سټارچ چې دی د ډېر زیات ګلوکوز نه را یوځای شوي، سټارچ ډېر ګلوکوز را یوځای شي یو لانګ چین جوړ کړي، هغې نه سټارچ جوړ شي، نو دا میکرو مالیکیول شو، غټ مالیکیول. پروټین د ډېر زیات امینو ایسډ نه جوړي، لیپیډز ډېر زیات فیټس نه جوړوي. اوکې.